کیناز د یاد د پاره خپل خو خاون ډېر صاحب بې دردۍ سره کت نوالو څنګه یې قطر کړو او دا یې په کومه طریقه قطر کړو ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکړم. زموږ دا ویډیو د سهار تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات دروسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چل زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ. باقي اوسه دلته دی نشان ووهه چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي. مینهوالو اوس ته زه دغه شان تر ډېرې واقعې مخې ته راځي. دا نننۍ کومه یوه واقعه چې مخې ته راغلې ده دا ډېره عجیبه واقعه ده. یوه ښځه راپاسي او خپل خوږ خاوند د یاد دپاره قتل کوي چې د دې د دغه خاوند نه څلور بچیم دي او اته کال یې ورسره د واده شوي. دغه ښځه وایي چې زه به مې خپل خاوند وخلم او ټکولم. زه ډېر زیات سخته مجبوره شوم چې په دې خلک سره مې لینډن سار. مینهوالو چې د کوم یو خلک سره چې دغه جینۍ شیناز یعنې یارانه سازه کړې وه هغه په دغه طریقه باندې سازه کړې وه چې دغه یو کوتر باز و دا به هم د کوټې د پاسه ختله او دغه خلک په دغه کوترو ته دانه اچوله. اخیر په دې جینۍ باندې نظر شولو او د دې جینۍ په یوې هفتې نه په دې خلک باندې نظر په دې خلک سلیپ وته نه وای خو اخیر دې جینۍ ورته وویل چې ته ماته خپل د موبایل نمبر راکړه. دې خلک وله په اشارو باندې د موبایل نمبر ورته ورکړی. هغې نه بعد بیا دوی دواړو په موبایل باندې ګپ شپ ساز کړی دی. بیا یو بل کاردی دي راغلي دي چې په درېیم ځای که دا خلک ورغلی نو دغه د شیناز خاوند ومانې د پاسه راغلی او دا خلک یې په سپیرو باندې وخلو چې دا تښتېدلو نو شیناز ورته ویلې لار نه شي ودرېږه اوس په ما دا خاوند وجنې پرېږدې خو مې نو. کله چې د شیناز خاوند څه پسې ګرځېدلو یعنې یا چاره یا اوسپنې سره راغېستل نو دې نه د شانې ښځې خپلې ښځې په خښته باندې ووهلو او بې هوشه یې کړو. د هغې نه بعد یې بیا دواړو په شریکه باندې ورته په سټ کې لوپټه اچولې ده. یو سیډ یې ښځې راښکړې بل سیډ یې دغه د شیناز یار راښکړی دی. په دغه طریقه باندې شیناز خپل خاوند قتل کړلو چې د دغه دوران کې بیا دغه د شیناز یا د دغه ځینې لارو ووتلو وتښتېدلو. عزتمنو اوس دواړو پولیسو ساتي او پولیسو ګرفتار کړی دي. دوی ته دې اخیر کومه سزا ورکړل شي. مینهوالو اوس نن سبا داسې وخت دی چې په خپله ښځه باندې اعتبار نشي کولی. خپله ښځه دې په اعتبار کې وخي. زموږ د سې عزتمن نننۍ معلومات ته د دې ځې پورې د نوي معلومات لپاره د سار زموږ دا سوپر کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ. باقي اوسه د ټلۍ نشان ووهه چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.